السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن موږ دا کوو چې یوټیوب ته موږ ویډیو څنګه اپلوډ کوو. سټیپ بای سټیپ یې زه تاسو ته ښیم. ټول نه اول ضروري دا چې موږ خپل اکاونټ ته چې کوم دی هغه لاګین شوي وو. دا موږ اکاونټ ته دغه تاسو لاګین وو یا بل اکاونټ چې کوم دی دلته تاسو اډ کولی شو. انا پس یوټیوب کولو کو یوټیوب کولو نه پس دلته یو آپشن لیکلی شوی وي د پلس ساين چې کوم دی هغه جوړ شوی کریټ آر ا ویډیو آر پوسټ. دا وی کلیک کو. دا چې کله کلیک کول ته لیکلی اپلوډ ویډیو باندې کلیک کو. اپلوډ ویډیو باندې چې کله تاسو کلیک کو دلته لیکلی سلیکټ فایل ټو اپلوډ. دا وی کلیک کو. وانه پس چې کوم تاسو فایل وی او تاسو سلیکټ کو. سلیکټ شو اپلوډینګ سٹارټ ته دلته تور کې ټایټل title we were ki use Google Classroom Urdu Part 2. Title they were called the description where ki this video show how we can use Google Classroom for online teaching as well as for schools and colleges. The description, the URL of part first is given below. ये हमने उसका डेमो URL वेरको ठीक शो. दलते भी डिस्क्रिप्शन वाली की 35% अपलोड शो लगोंदे की वेट विता कुछ सुपर दा अपलोड कीगी. दलते भी टैग वेरको लका چې کله تو ویډیو څوک سرچ کوي نو په کم ټیگز باندې فار ایگزامپل ته مونږ ورکو Google Classroom انټرویو کې آنلاین ټیچینګ کا څوک سرچ کوي نو دا ویډیو به ترسي. همدا شانتې بل چې کوم دی Google Classroom for schools دا شانت لغونده کې ویټ ورته وکړو. دا 99% کمپلیټ شو اپلوډینګ. دلته تاسو وینو پروسیسینګ هم شو. دلته بیا تم نیل لکه تاسو ویډیو څنګه ولیدای شي هغه تاسو ته دلته راشي. او لاندې چې کوم دی درې آپشنز نور یې مېر کړی وي ویډیو تمنیل. دلته نه تاسو کسټم تمنیل هم سلیکټ کولی شو. په تاسو ته چې تصویر جوړ کړی وي د خپل یو د ټایټل تاسو اکثر لکه کتلی وي یوټیوب کې هغه هم تاسو دلته اپلوډ کولی شو. نو دلته اوس د 95% پروسیسینګ شوی دی. مزید چې کوم دی هغه کیږي. دا تاسو وکړو پروسیسینګ ډن شو. تاسو پبلش کولی شو. هغه نه مخکې تاسو تمنیل کتلی شو چې کله موږ دا ویډیو څوک ارسي نو دا څنګه لیدای شي هغه تاسو وکړو. دلته دغه شانتې دلته درې آپشن نور هم ور کړي کدا چې ته اپلوډ شول نو زه چې دغه آپشن چې کوم دی دا مو سلیکټ کړو. بیا مې دغه باندې زه کلیک وکم پبلش. چې کله زه پبلش کلیک وکم نو دا وی چې کوم موږ ویډیو دا یوټیوب ته اپلوډ شي د موږ په چینل باندې او دا بیا تاسو لایو چې کوم دا کتلی شو. دغه چې کوم URL دی دلته راغلی بالکل هم تاسو کاپي کولی شو یا مخکې چې کله پبلش دوباره زه وهم. اوکې پروسیسینګ ډن دی پبلش یا دا پبلش شوه نو دا چې کوم دغه URL دی دا تاسو ځان سره کاپي کولی شو. کنټرول سی دا ځان سره کاپي کو. بلاګ ته که تاسو چې ته بلاګ وي هغه ته هم دا اپلوډ کولی شو. تاسو دا بالکل موږ ته بلاګ کولو شو. دا ویډیو په پبلش بلاګ باندې هم دا پبلش کولی شو. او وسره چې کوم دی فیسبوک باندې ټویټر باندې هم چې کوم تاسو اپلوډ کولی شو. ډیره مننه.